ننګرهار ولایت مرکز جلال آباد ښار کې علما کرامو د یو کنفرانس په ترڅ کې د کوکنارو کښت، کاچاګ او هر ډول نشه توکو کارونې حرمت په اړه فتوا صادره کړه. د نشه توکو پر وړاندې د مبارزې رئیس ادریس صاحبی وویل په نننی کنفرانس کې د دغه ولایت د 22 ولسوالیو او مرکز جلال آباد ښار لسګونه دیني علما راغونډ شوي او د نشه توکو د کښت، کاچاګ او استعمال په اړه د حرامولو فتوا صادروي. د یوه دیني عالمانو نه دا غوښتنه هم شوې چې د ممبرونو له لارې په خپلو سیمو کې د کوکنارو د کښت پاړه خلکو تامه په هاوی اور کړی او هغوی کانې کړی چې نور به کوکنار نه کړي کی یو قاتی پټو ور کې په قران او حدیث باندې دا ثابته کی چې مثلا نشي چې تو کو کیش قاچاق او استعمال دا منه ده. نو زه اطمینانی مچ موږ سره ودا ډیر همکاري وکي، خصوصا په هغه سیم کې چې هلته خلکو ته آگاهی نشته لري. په همدې حال کې دیني عالمانو په یوه خوله د کوکنارو د کښت، استعمال او کاچاګ پاړه د نارواوالي غږ پورته کړ، خو غوښتنه وکړه چې حکومت د شرابو په مخنیوي کې هم جدیت غوره کړي. د دوی له ډلې مولوی نثار احمد پاچا غوښتنه وکړه چې حکومت باید د کوکنارو ترڅنګ د شرابو مخنیوي برخې ته هم ځانګړې پاملرنه وکړي. هغه وویل د شرابو مخنیوي هڅې کمرنګه دي، خو یو غریب دهقان چې د خپلې ګټې وټې لپاره کوکنار کوي په دې برخه کې حکومت ډیر جدي دی. خو موږ دا نه وایو چې حکومت دا کوي، خو باید د شرابو پاړه هم جدي اوسي. او مخکې علماو د خپلو منابرو نه د مواد مخدرو په باره کې تقاریر کړي دي چې دا یو منکر شی دی، او په کار داده چې په هره پرته سیمه کې چې هلته مواد مخدر او اپیم کرل کیږي چې ټول د قانان دا بند کړي او د دې په ځای باندې غنم وکړي، د دې په ځای باندې نور سبزي وکړي، د دې په ځای باندې حلال فصلونه وکړي. تاسو به چرته ونه ګورئ چې شل کاله چا اپیم کړلی چې هغه زندگی جوړه کړي، هغه سرمایه پیدا کړي، هغه یو کور جوړ کړي. د شرابو سکل حرام، د شرابو خرڅول حرام، د شرابو چکم د تجارت حرام. یو بل دیني عالم مولوی حبیب الله جلال آبادی به ټینګار وکړ تر هغه وخت چې کارونګرو ته د بدیل معاشیت پروګرام کوي نشي او شفافیت په کرامنځته نشي، د کوکنارو د کښت مخنیوی ستونزمن دی. دی وایي د کروندګرو سره هغه وخت د غنمو د اصلاح شوي تخم او سرې مرسته کېږي چې د غنمو د کار وخت ډیر تیر شوی وي او د دې ترڅنګ په ډیره کمه پیمانه مرسته ورسره کېږي. خو د ننګرهار مرستیال والي تمیم عارف مومن ډاډ ورکړ چې دا ځل د کوکنارو د کښت مخنیوي کمپاین ډیر شفاف دی او هغه ولسوالیو کې د بدیل معاشیت پروګرام ډیر پراخیږي چې د کوکنارو کښت پکې صفر ته ښکته شوی. دی وایي د ننګرهار ولایت په ګډون ټول حکومت د کوکنارو ترڅنګ د هر راز نشه توکو د کاچاګ او استعمال په اړه جدي دی او ځانګړې برنامې لري. دی وایي موږ د اونوي کال په جریان کې د 3000 کیلو ګرامونه ډیر نشه توکي نیولي او په تړاو یې له 200 ډیر کسان نیول شوي. دغه 3000 کیلو ګرامو ترڅنګ په لسګونه لیټر الکولي مشروبات هم نیول شوي دي. سکال مونږه مخکې له وخته د نور معمول مطابق مخکې له وخته فایل کړی دی، د دې په ځای چې کوکنار وکرل شي او بیا د مخنیوي لپاره هلې ځلې وشي، البته د ولسونو سره، د مشرانو سره، د ولسوالانو سره، د بزګرانو سره ناستې شوي دي او هغوی خپل تعهد سپارلی دی. د دې په خاطر چې دغه تعهد موږ نورم ورغو او وسیع کړو، نن مو د علماو په همغږۍ، د علماو په رهبرۍ، د علماو په مشرۍ باندې هم دا غونډه رابللې ده چې ټول مسکرات او مخدرات چې هغه د اسلام له نظره حرام دي هغې لپاره یو مشخصه فتوا صادر کی، ترسو دغه عامه پوهاوی زیات شي د خلکو ترمنځ او دا چې د علماو آثار، رسوخ او خبرې ډیر زیات تاثیر لرونکي دي، نو موږ مطمئنه یو چې دا به ډیر یو ارزنده رول ولري. د چارواکو په وینا سکال دغه ولایت کې د کوکنارو د کښت د مخنیوي لپاره جدي هلې ځلې کوي او د دولت تر ولکې لاندې هیڅ سیمه کې به د کوکنارو د کښت ته اجازه ورنه کړي. په پای کې علما کرامو د نشه توکو د حرمت په اړه د اسلام مبارک دین له نظره فتوا صادره کړه او د قران او حدیث له مخې په لیکلې بڼه د حرمت دلیل وړاندې کړ. خټولو لمای کرامو پرې لاسلیکونه وکړل او د عامه پوهاوي په برخه کې به ترې کار واغستل شي.